امید لرو هغه به الله په دربار کې زما ستا خلاف استغاثه کوي او الله به فرمایي دا رسول به وایي ان قوم اتخذوا هذا القرآن مهجورا دی امت زما دی قوم زما دا قرآن ته شا کړې وه دا قرآن یې پرېښی و وروڼو که ما ورته په دې قرآن عمل وکړو ما ورته د قرآن پوه خلک پارلمنت ته ولېږل ما ورته د قرآن په مفهوم باندې د قرآن نافظ کولو والا پارلمنت ته قومي اسمبلۍ شریف ته ولېږل او دلته ایماندار په ایمان باندې قوي حکمران رالو پاکستان یو نیوکلیر پاور دی پاکستان یو ډېر مضبوط حیثیت لري په ټوله دنیا کې هیڅ کافر به دا جرأت ونه کوي شي چې مسلمان ته یو بل سترګو وګوري نن په فلسطین کې اسرائیل لګیا دي زموږ مسلمانان ذبح کوي لګیا دي لکه چرګانو غوندې وروڼو زموږ او آی سي یو ډېډ هاوس دی یو مړ هاوس دی او آی سي باندې نام دی وروڼو سویډن او کفار دا خبره کوي چې دا زموږ د ازادۍ حق دی یو سړی قرآن سوځوي یو سړی نبي میرویس صاحب په شان کې ګستاخي کوي نو هغې وایي دا فریډم اف ایکسپریشن دی موږ دا وایو دا فریډم اف ایکسپریشن نه دی دا ټیرریزم دی دا ریسیزم دی دا انټرنیشنل ټیرریزم دی وروڼو راځئ چې وګورو زموږ د ملک حکمرانان څه کوي زموږ د ملک حکمرانان هغې چې کوم دي هغې صرف په سودي نظام په پروموټ کولو کې لګیا دي د سود پروموټ شو د کفر نظام پروموټ شو غلا پروموټ شوه څومره چې غلي دي د هغې لپاره قانونونه پاس شو او په قانون په تحت به هغې نشي نیولی وروڼو د دې عظیمې سانحې دپاره موږ دا مطالبه کوو چې فورا د سویډن سره خپل سفارتي تعلقات قطع کړه د سویډن سفیر فورا منقدر کا لطور کری باسا دا پاکستان سفیر فورا دا سویډن نه دلته راوله او تاسو قوم ټول ته مې دا اپیل دی چې وروڼو قرآن د سینې سه ولګوئ په قرآن ځان پوه کړئ او د قرآن د نظام دپاره کار وکړئ وآخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین ستاسو ډېره ډېره شکریه